ما هیڅ نه دي ویلي د ملا په حواله پاگل یم چې څه وویم د بلا په حواله دلته سور چرته دی ساس چرته دی نغمه چرته ده دلته سور چرته دی ساس چرته دی نغمه چرته ده دلته د ژوند د تیرولو تماشه چرته ده او زمونږ تاریخ د باچاهانو د قصو نه ډک دی زمونږ تاریخ د باچاهانو د قصو نه ډک دی په دغه باب کې د ولس د درد قصه چرته ده زمونږ تاریخ د باچاهانو د قصو نه ډک دی په دغه باب کې د ولس د درد قصه چرته ده او دلته خو هر سړی عمر خیل صاحب دلته خو هر سړی په خپله نظریه مین دی دلته خو هر سړی په خپله نظریه مین دی خو په ایمان یې وایه نظریه چرته ده دلته خو هر سړی په خپله نظریه مین دی خو په ایمان یې وایه نظریه چرته ده او ته خو به خامخا خبرې د پردو زده کوې ته خو به خامخا خبرې د پردو زده کوې پښتون بچیا ستا لا خپله مدرسه چرته ده ته خو به خامخا خبرې د پردو زده کوې پښتون بچیا ستا لا خپله مدرسه چرته ده او څه نور زاړه شعرونه خاموشي ده لږ جرأت کول پکار دي خاموشي ده لږ جرأت کول پکار دي که داسې وي حالات نو بغاوت کول پکار دي خاموشي ده لږ جرأت کول پکار دي که داسې وي حالات نو بغاوت کول پکار دي او په تشه ناسته نه کیږي حرکت کول پکار دي په تشه ناسته نه کیږي حرکت کول پکار دي یارانو د جمود خو مذمت کول پکار دي او زړې تراوې زوړ امام زړې خبرې زړې تراوې زوړ امام زړې خبرې په نوو امامانو پسې نیت کول پکار دی او دا غزل دی یاسین صاحب چې ما هیڅ نه دي ویلي د ملا په حواله ما هیڅ نه دي ویلي د ملا په حواله پاگل یم چې څه وویم د بلا په حواله ما هیڅ نه دي ویلي د ملا په حواله پاگل یم چې څه وویم د بلا په حواله او هر سمو قبول کړي او هر سمو دی خپل کړي هر سمو قبول کړي او هر سمو دی خپل کړي مونږ هسې یو شکمن د ارتقا په حواله هر سمو قبول کړي او هر سمو دی خپل کړي مونږ هسې یو شکمن د ارتقا په حواله او ناصب شعر دی چې مسکا او خاموشي د ډیرو ستونزو د علاج مسکا او خاموشي د ډیرو ستونزو د علاج دا قول مستند دی د بوډا په حواله مسکا او خاموشي د ډیرو ستونزو د علاج دا قول مستند دی د بوډا په حواله او مونږ ټول عمر خبره د ادم په حق لکړي مونږ ټول عمر خبره د ادم په حق لکړي خو چرته مو نکړه د هوا په حواله مونږ ټول عمر خبره د ادم په حق لکړي خو چرته مو نکړه د هوا په حواله او ما ټول ورته بخلي دي ما ټول ورته معاف کړي چې چا هم څه ویلي دي زما په حواله ما ټول ورته بخلي دي ما ټول ورته معاف کړي چې چا هم څه ویلي دي زما په حواله او مقصد چې د کوره په ډاډه زړه را روان شو مناصره د کوره په ډاډه زړه را روان شو مناصره چې مور مې راته ووی د مولا په حواله ډېره مننه